پر اسرایل او د ایران د بریدو نو پایل دا اسرایل او د پاوځوان خبر ورکړي چې ایران د اسرایل پر خارونو تر درې سو ډیر توغندي او بي پيلوټ الوتکه ورشرې دي هغه ځاتې چې تر اوسه د ایران له لوري لزګونې توغندي او بي پيلوټ الوتکه لمن سرل شوې دي د اشمیرو لمخي پادوغو بریدو نو کې تر اوسه یو دیش اسرایلان ټپن شوی او روختونو تلیک ډول شوې دي د ایران رژیم تر 200 زیات درون کروسټو غوندی او بالیستیک توغوندی پر اسرایل و وشتل لا د غبرې دروست د اسرایل جنگي کابینه د بنیامین نتنیاهو په مشه یو غونډه را بل لیوا زموټيفای سيستمونه زې پر ځای شي بي دي موږ د هر ډول سنریو لپاره چمتو یو دفاعي او بریدوارد ته د اسرایل حکومت او اردو پیاوړيدي پر اسرایل د ایران د بریدو او نوروست ترغقی کیږي د سوری په پلازمینه د مشت کې د ایران پر کنسولګری هوایي برید وشو او په پیل کې د ایران د سپاح په سازان د دوه جګړو قومندانو په ګډون وپوځنو وشول د ایران د پاولوی د رئیس خبرداري ورکړی چې کې اسرائیل بیا کوم اقدام وکړي د دوی جواب ډیر پریکندوی چنان چې رژیم صهیونیستی اقدامي رو علیه جمهوریت اسلامي ایران چې در خاک ما او چې در مراکز متعلقه به ما در کشور سوریه یا جای دیگری انجام بده عملیات بعدی ما بسیار بزرگتر از این انجام خواهد شد د اسلامی امارت د بحرنی و چارو وزارت پر اسرائیل و د ایران و رستای برید یو مشروع دفاعی اقدام بلیده دی. ده د غیلامی مخ اسلامی امارت د سیمی او نړی و هیوادونو وقتی دي چه د غزی پا ترانگه کرکیچ لا پراخیدو دو ده مخنی پپر پا پار جګړه و در خو د پر هیوادونو بیا افغانستان باندې د ایران و اسرائیل و ترمنز دا دو و دی جنگ دیگر در منطقه باعث خواهد شد که مشکلات افغانستان به باد فراموشی سپرده شود و گروه های پیکارجو در این کشور قدرتی بیشتر پیدا بکند افغانستان باید است که وسیله نیابتی هیچ طرف در این جنگ نشه و حکومت سرپرست به حل مشکلات داخلی افغانستان بپردازد ملګرو ملتونو او پای ټولنې د امریکا متحده ایالاتونو جرمنی او یو شته نور هیوادونو پر اسرایل او د ایران بریډونه غندلې او هغې د سیمه او نړیدې هیوادونو سولې ټیکا او امنیت ته غوښتل دي د امریکا او لس مشر جو باید هم ویلي چې دایبنن د وډلې هیوادونو لمشان سره وګوري نو ایران ته ګډ ډیپلوماټیک ځواب ورکړی